ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. د هرات ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د سختو ورښتونو له امله راوتلي سیلابونه ګڼ مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. د یاد ولایت د والي ویان جیلانی فرهاد رسنیو ته ویلي چې د دغه ولایت په ادرسکن ولسوالۍ کې تر سختو ورښتونو وروسته راوتلي سیلابونه 14 کسان مړه کړي دي. پینټاګون کندهار کې د امریکایي ځواکونو په راډه د طالبان توغندي بریدونه غندلي دي. د امریکایي دفاع وزارت د ویان جان کربي ویلي دغه بریدونه چې د تیرې اونۍ په لومړیو کې د پر اډه د طالبانو له لوري طرف سره شول، په هیڅ ډول د امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر نه اغیزمنوي. هندي رسنۍ راپورونه ورکړي دي چې په دغه هیواد کې پر کورونا وبا د اخته کسانو شمېر تر 1,000,000 اوښتی دي. راپورونه وایي چې په دغه هیواد کې تازه د کورونا ویروس 350,000 مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې ورسره په دغه وبا د اخته کسانو ټول شمېر تر 1,000,000 اوښتی دي. او د افغانستان هوا پیژندنې ادارې نن او سبا په هرات، فراه، بادغیس، بدخشان، تخار، بغلان، غور، فاریاب، سرپل، بلخ، سمنګان، پنجشیر، پروان، کاپسا، بامیان، میدان وردګ، لوګر، پکتیا، پکتیکا، غزنی، دایکنډي، نورستان او کابل ولایت په یو شمېر سیمو کې د اورښت سیلابونو راوتلو اټکل کړي او له خلکو یې د احتیاط غوښتنه کړې ده.